الله الرحمن الرحیم یو ډیره مهمه موضوع سلګۍ یا اټکۍ چې بعضې خلک ورته وایي دا ډیرو خلکو ته پیدا کېږي او اکثره وخت د دې کوم سبب هم موږ تاسې نسو پیدا کولی خو بعضې حالتونه دي چې هغه موږ تاسې په بعضې مریضانو یا په بعضې خلکو کې وینو چې دوی ته سلګۍ پیدا کېږي او یا هم ځینې حکایه کوي مثلا هغه خلک چې روحي فشار ولري د بعضې خوراکونو او بعضې څښلو له وجې رامنځته کېږي ورته بعضې خلک چې ډېر په غوسه سي او یا هم ډېر زیات خوشحاله سي نو د دې لپاره یو درملنه کورنۍ درملنه دا د یو کڅوړه خولې ته ونیسئ او په هغې کې تنفس وکړئ په دې سره د کاربن ډای اکساید سویه لوړېږي او هغه د اکسیجن سویه ښکته کېږي او یو څه په کنټرول کې یې رول لري همدارنګه ځنګنونه سینې ته رانږدې کړو او د باغ طرف ته ځان کوږ کړو یخې اوبه غړپ کړئ یو کاچوغه بوره وخورئ د غاښ لاندې لیمو ونیسئ او یا هم سرکه وچکئ خپله ساه د یو کم وخت لپاره ونیسئ که چېرته سلګۍ له 2 ورځو یا 48 ساعتو څخه زیات دوام وکړي نو دا بعضې طبي حالتونه هم دي چې هغه د ډیافرام مسله د معدې مسله یا هم د کولمو مسله کېدلی شي نو د دې وجې نه باید د داخلي د یو ډاکټر سره مشوره وشي او د هغه نه بعد د تداوي یا د درملو طرف ته مخه کړی شي